جی ګرانو کتونکو یو ځل بیا پروګرام کې تاسو ته هرکلی او که کله چې موږ د چترال خبره کوو نو اوورال د چترال هم ځان له خپل یو ځانګړی حیثیت هم دی، کلچر هم دی او د هغه ځای خپل صنعت هم یو وخت کې و اوس هم شته، خو هغې ته هم خطرہ یقیناً چې شته دی. وزیر اعلیٰ صاحب، جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے یقیناً کچھ نہ کچھ خطرات تو محسوس کیے ہوں گے، اس لیے تو کمیشن، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کمیشن کی مطلب کے سامنے کون کون سی چیزیں اہم ہیں جو کرنے چاہیے اور اس کمیشن کے اہداف میں کون کون سی چیزیں شامل ہونی چاہیے؟ دیکھیں، کیلاش کو جو سب سے بڑا مسئلہ رہا ہے وہ نمائندگی کا رہا ہے. 70 سالوں میں پاکستان کی تاریخ میں نہ تو کوئی ایم این اے بنا ہے کیلاش سے، نہ ایم پی اے بنا ہے. جی آپ پہلے ایم پی ہیں؟ میں پہلے ایم پی ہوں. اسی وجہ سے جو ہے کیلاش کے ایشوز جو ہیں جو سرکاری سطح پہ اسمبلیوں میں جو پہ ڈسکس ہونے تھے وہ ابھی تک نہیں ہوئے ہیں. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ کیلاش ایز اے مذہب جو ہے ابھی ڈکلیئر نہیں ہے. اچھا، نیشنل ڈیٹا بیس اٹھائیں، اس میں مسلم، ہندو، سکھ، عیسائی، کرسچن جتنے بھی وہ مذاہب کے ہیں وہ مینشن ہے، اور کیلاش کو عذر کے خانے میں لکھی جاتی ہے. اچھا، تو اب یہ کہ اس کی وجہ یہ تھا کہ ہمارے اپنے کوئی نمائندے نہیں تھے جو صوبائی اسمبلی میں بات کرے، قومی اسمبلی میں بات کرے. تو پچھلی دفعہ جب سینسس ہو رہے تھے تو اس میں بھی ہمارے نام شامل نہیں تھا، جس کے لیے میں ہائی کورٹ سے رجوع کیا اور ہائی کورٹ نے بھی ڈکلیئر کیا کہ کیلاش الگ سے ایک مذہب ہے. اور اس کے علاوہ پالیسی لیول پہ بھی تب اسی وجہ سے کام نہیں ہوئے ہیں. تو انشاءاللہ ابھی ہمارے جو اسپیکر صاحب ہیں مشتاق غنی صاحب سے اور چیف منسٹر صاحب سے ہماری ملاقات ہوئی ہے. اس سلسلے میں ہم جو ہے قرارداد لے کے آ رہے ہیں اسمبلی میں، صوبائی اسمبلی میں، اور وہ مرکزی حکومت کو بھیجیں گے تاکہ وہ کیلاش کو ایز اے سپریٹ ریلیجن وہ ڈکلیئر کر لیں. جی، اور خان صاحب کی ہماری جو حکومت ہے اس کی کیلاش کے اوپر خاص توجہ ہے. وہ ٹورزم میں بھی چترال کو فوکس پہ رکھے ہیں، فرسٹ پوائنٹ ہے، اور اس میں کیلاش بھی شامل ہے. تو یہی سب سے بڑی بات ہے کہ یہ موجودہ حکومت نے، عمران خان صاحب نے کیلاش کو بھی نمائندگی دے دی. تو اب جو ہے ہم خود ہی بات کر سکتے ہیں. اگر ہم پھر بھی بات نہ کر لیں پھر تو ہم کسی کو گلہ بھی نہیں کر سکتے ہیں. سب سے یہ مذہب کا مسئلہ تھا. اور کلچر کے لحاظ سے جو ہے کلچر ابھی آبادی بڑھتی جا رہی ہے. وزیر صاحب آپ سے بات جاری رکھیں گے، لیکن دا وقت د چترال نا د قومی اسمبلی ممبر مولانا عبدالاکبر چترالی صاحب د ټلیفون د لارې موږ سره پروګرام کې شریک دي. السلام علیکم مولانا صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کاشف بھائی څنګه حال دی؟ بالکل ټیک ټاک مولانا صاحب، ډیره مننه تاسو موږ ته وخت راکړ. مولانا صاحب، چترال سره تاسو تعلق دی او د چترال د قومي اسمبلی ممبر هم یو، وړاندې هم تاسو د چترال نمائندګي په قومي اسمبلی کې کړې ده. سپریم کورټ اف پاکستان وایي چې کیلاش ته خطره ده او د هغې دپاره کمیشن جوړ دی. د هغه ځای د منتخب نماینده په حیثیت باندې څه ګڼئ تاسو، څه قسمه خطرات کیلاش ته راپېښ دي؟ کاشف بھائی، خبره دا ده چې د سپریم کورټ کې یو مقدمه د از خود نوټس چیف جسټس، سابق چیف جسټس ثاقب نثار صاحب اخیستی و او هغې کې وزیرزاده رورم و. زه په خپله تللی وم هغه ځای کې موږ دا خبره وکړه چې د دې مذهب ته، د دې ثقافت ته زموږ د طرف نه هېڅ قسم خطرات نشته او د دې خبرې تصدیق زما رور وزیرزاده صاحب هم هغه ځای کې وکړه او هغه وخت سره هغه مقدمه هغه نیمته وکړه چې دا چې څه نشته، نو موږ سله چې په دې کې لګیا شو. تر څو پورې چې د ثقافت خبره ده، نو حقیقت دا ده چې نن سبا د ثقافت د چترال د خلقو، د مسلمانانو، د سنی طبقه د طرف نه د دې ته هیڅ قسم نقصان نه رسیدلی دی او نه به رسي او نه آینده دپاره انشاءالله څوک به دا کوشش کوي. موږ د دې دا ډېر ساده خلق دي، معذوب خلق دي او ډېر سیده ساده خبرې کوي او په دې باندې زموږ خوښ هم دي او زموږ د علاقې یو حسن هم دی او زموږ د سره ښه تعلقات هم دي او ښه احترام یو بل سره زموږ هغه علاقه کې شته. او زه د دې خبرې هم قائل نه یم چې بار نه د دې ثقافت ته خطره ده. دا خبره هم غلطه ده، ځکه هغه یو د دهشتګردۍ یو وارو، هغې کې ارندو کې زموږ ډېر کسان د شهیدان هم شو او څه کسان پکې زخمیان شو، څه پکې ونیول شو او داسې یو نیم وار کې چېرته که چېرته اخوا دېخوا څه شی شي
خدا در حقیقت د بار نه هم څه خطر نشته د نه هم خطر نشته. البته یو خبره شته جی هغه دا ده چې مجموعي تور باندې د چترال کلچر ته جی بالکل نقصان رسی او رسیدل دی او زموږ ثقافت زموږ کلچر د پوخا چې کوم زموږ کلچر او زموږ ثقافت او هغه اوس هغه شانتي نه ده پاتې. د دې اوس وجوهات دي یو خدا دې چې تلل راتلل دی زیته او دې زنه خلق هغه زیته راتلل او دا مکس کېدل او بیا د میډیا او خاص کر سوشل میډیا د دې شای عام کېدل او د نت په ذریعہ باندې د پورا دنیا قتل ځکه چې دا پورا دنیا اوس د یو کلی حیثیت لري. نو د دې بنیاد باندې هغه ثقافت هم ادا کیږي سرایت کوي زموږ په علاقه کې یوازې د دې ثقافت نه بلکې چترال مجموعي ثقافت اوس نقصان رسي او رسیدل دی. او مولانا صاحب ډېر ټیک خبره تاسو وکړه چې د چترال مجموعي ثقافت ته خطر ده صنعت ته خطر ده د چترال بلکې زه خدا ګڼم چې د چترال خلکو ته خطر ده. هر کال په سنه په جمی کې هم په ګرمۍ کې هم قدرتي آفات راځي د هغه ځای د منتخب نماینده په حیثیت باندې تاسو ذمہواري نه جوړیږي چې دغه مخنیوي دپاره هم څه ګامونه پورته کوي؟ بالکل زموږ ذمہداري جوړیږي موږ هغې دپاره به انشاءالله د آینده دپاره لایحه عمل طی کولو دپاره موږ خپلو کې به کینو. منتخب نمایندګان هم یو دلته زموږ ورور وزیرزاده هم د اقلیتو هلته نمایندګي کوي. موږ یو ځای کینو چې کوم خطرات دي د هغې مخنیوي دپاره یقینا موږ باندې فرض هم دی چې خپل د چترال ثقافت او بیا د کالاج ثقافت دا دواړه مونږه بحال وساتو او چې څنګه مخکې ونه هغه شانتي آینده دپاره وساتو. او زه د دې ستاسو د ټي وي د دې پروګرام په واسطت باندې زه کلاش برادري خاص کر زما ورور دلته ناست دی وزیرزاده صاحب دې ټولو زه دا وایم چې څه ستاسو مسایل دي داسې وګڼئ هغه مسایل د عبدالاکبر چترالي دي. جی مولانا صاحب دلته موږ سره فیاض احمد ناست صحافي دی زموږ ملګری دی او چترال سره زما به خواهش وي چونکې فیاض د چترال حوالې سره اویر دی او معلومات لري نو فیاض څه پوښتنه کول غواړي تاسو نه؟ څنګه چې مولانا صاحب خبرو کو مولانا صاحب خو ډېر ایکټیو دی هر معاملات کې آیا لاواري ټنل یا نور څه داسې معاملات دي. اوس دا پوښتنه کول غواړم چې مولانا صاحب اکثر هر کال ګورو ډیزاسټر راځي قدرتي آفات راځي او صرف مونږ هغه قدرتي آفات د راتلو انتظار کوو هغې نه پس اسم نه. نو آیا تاسو اوس د داسې ځکه چې اکثر ویدر الرټ راځي یا د ګلیشیر حوالې سره الرټ راځي نور داسې راځي هغې لپاره تاسو اوسه پورې څه وکړو ځکه چې او دویم خبره ټول نه زیات انفراسټرکچر د قدرتي آفات په وجه چترال کې خراب شوي دي تباه شوي دي او هغه ایریاز هغه سړکونه اوس هم خراب دي هغې حوالې سره تاسو څه کوئ؟ دا خبره فیاض وروره زه ستاسو خبرې سره بالکل اتفاق لرم. چترال کې الله تبارک وتعالی موږ له د چترال کې حسن هم راکړی دی اوبه هم موږ له راکړی دی موسم هم ډېر ښکلی موږ له راکړی دی غرونه موږ له الله راکړی دی او شریف النفس خلق مونږ له راکړی دی مهمان نواز خلق مونږ له راکړی دی دا زمونږ هغه ښګړه خوال هغه چې کوم اوصاف دي د خوالي هغه اوصاف دا هغه اوصاف دي خو ورسره دا حقیقت دی چې مونږ ته د فلټ دا مسله هم مونږ ته شته د کلیشرو مسله هم مونږ ته شته. خو دا یوازې دا چې زه خو نمایندګي کوم او وزیرزاده به یې هم نمایندګي کوي که مولانا هدایت الرحمن صاحب د هغه هم نمایندګي کوي لیکن د حکومتونو په خپله پالیسي نشته او د پالیسي نه کېدو د وجې نه ګورئ چې زموږ یوازې چترال نه تاسو دلته چې کوم چترال اوبه راځي دریای کابل ورته وایي دا دریای کابل نه دی دریای چترال دی خو دغه دریای چترال چې کله ورسک نه رابهیږي تاسو وګورئ نوخاره پورې د پاکستان د جوړېدو نه تر اوسه پورې دا زموږ تباه کېږي هر کال خلق مهاجر کېږي کورون نوځي او هجرت کوي دا لیکن د حکومتونو پالیسي دومره هم هغې سوچ او دغه نه کوي چې د دې لپاره چې بند وتړل شي د دې اطرافو کې سیاحتي مقامات جوړ شي هوټل جوړ شي او هغه کې خلق راځي ملک ته فائدہ ورسیږي او نور خلق د سیلاب د دې بچاو نه بچ شي د دغه خطراتو نه بچ شي. دغه شان د چترال کې هم داسې صورتحال دی چې هغه حکومتونه عارضي طور باندې زما او ستا مسله حل کوي
لیکن مستقل طور باندې زما او ستا مسله حل کولو دپاره اوسه پورې د حکومتونو پورا طریقې سره څه پالیسي نه ده جوړه کړې او زه هم زه بار بار دا وایم ته یقین وکړه چې زه MNA نو ما دا خبره کوو چې یاره چې کم از کم حکومت یو کال دا کارو کې زموږ چترال نو ترقیاتي بجټ د په خپل ځای باندې پرېږدي چې کوم د دریاب کټاو د وجه نه زموږ کمیږي یا چې کوم ځایونو باندې سیلاب راځي هلته خلک تباه او برباد کېږي د هغه سیلاب مخنیوي دپاره چې ډیمونه څه نور څیزونه داسې جوړول پکار دی یو کال موږ بالکل ترقیاتي دا پیسې چې دي دا ټول هلته ولګوو او موږ آینده دپاره ځان محفوظ کو مستقبل دپاره ځان محفوظ کو دینا مولانا صاحب زه کاشف وایي تا ته یو خبره کوم چې دلته تا GOI لیکل دی زه د JI زه د JI جماعت اسلامي سره زما تعلق دی جی متحدہ تعلق د جماعت اسلامي سره دی نو د متحدہ مجلس عمل په ټیکټ باندې تاسو پاس شوی جی جی هغه متحدہ او تعلق جماعت اسلامي سره دی هغه MNA دی بیا GOI نه دی پکار جی جی مولانا صاحب یو وزیر زادر اور یو خبر وکړه هغه وایي چې دا کیلاش به طور مذهب نه دی ډیکلیئر شوی چې چېرته موږ په شناختی کارت کې په مردم شماره کې په ووټر لیسټ کې چې بیا کله خبر راځي نو موږ مطلب دیگر کې زموږ نوم لیکلی شي او دا ایشو هم وفاقي ده پکار نه چې دا ایشو تاسو پورته کې نو اوس خدا دې کنه ابتدایي دا وګوره چې اوس قانون سازی کې هم داسې صورتحال د قومي اسامبلې حالات ستاسو مخکې د دي قومي اسامبلې کې صورتحال دا دی چې یو ته غل وایه بل ته ډاکو وایه بل ته شرابي وایه بل ته دا وایه بل ته دا وایه او قومي اسامبلې دا شپږ اجلاسونه وشو په دې شپږ اجلاسونو کې زه خو کم از کم عبدالاکبر چترالي په حیثیت باندې زه د دې قومي اسامبلې نه مایوس یم بالکل مایوس یم هېڅ قانون سازي نه کېږي هیڅ د دې ملک دپاره ګوره موږ درې څیزونو دپاره قومي اسامبلې ته تللي یو نمبر 1 دا دی چې د اسلام خلاف څه خبرې کېږي او یا د اسلام د څه خطرات بهر نه خطرات یا اندروني خطرات د هغې مخنیوی مونږ وکړو نمبر 1 هغه ته سوچ وکړو خبرې وکړو نمبر 2 دا دی چې د پاکستان د څه مسایل دي هغه مسایل دپاره مونږ هلته خبرې وکړو نمبر 3 دا دی چې عوام څه دپاره رالیږلي یو د عوامو مسایلو د حل کولو دپاره د علاقې مسایلو حل کول په درې څیزونو باندې په دې شپږو میاشتو کې یوه ګنټه هم د اخلاص سره په قومي اسامبلې کې بحث نه دی شوي او انشاءالله ستاسو دا خبره وکړه او انشاءالله قومي اسامبلې کې به زه دا قرارداد په شکل به راولم انشاءالله جی ډېره مننه کوو مولانا عبدالاکبر چترالي صاحب د قومي اسمبلۍ ممبر او هغوی وایي چې د کیلاش مذهب بطور مذہب پر ڈاکومنٹس کی ڈکلیئر کولو د پاره باغی قرارداد پر قومی اسمبلی کی پیش کی ډیر مننه کوم مولانا صاحب تاسو وزیر اعظم صاحب ایک مسئلہ تو آپ کا کافی حد تک یہ تو ہو گیا کہ ایک اور آواز بھی شامل ہو گئی ہے لیکن صاحب کے مشکور ہوں یہ پہلے بھی کیلاش کے حوالے سے ہمارے ساتھ ایشوز پہ متفق رہا ہے اور آواز اٹھاتا رہا ہے ہم ایز اے چترالی مولانا صاحب کی اس بات پہ بھی قدر کرتے ہیں وہ مائنارٹیز کا خیال رکھتے ہیں چترال کی ترقی کے حوالے سے آپ نے جو بات آپ نے کہی کہ وہاں پہ ڈیزاسٹر کی وجہ سے نقصانات ہوئے ہیں اور چترال کی ترقی کے حوالے سے خاص طور پہ کام نہیں ہوئے ہیں پی ٹی آئی کی جو پچھلے 5 سال کی حکومت تھی اس میں جو کام چترال میں ہوئے چترال کی تاریخ میں آپ ان کی مثال نہیں دے سکتے ایک تو 2013 سے 15 تک جو ہے مسلسل سیلاب آتے رہے ہیں جو 70 سالوں کی انفراسٹرکچر تھے وہ زیرو پہ آ گئے صوبائی حکومت نے باوجود اس کے کہ مرکزی حکومت نے فنڈ دینے میں رکاوٹ پیدا کرتے رہے اور دیا نہیں تب بھی وہ سارے انفراسٹرکچر بحال کیے 70 سالوں میں چترال کے اندر 4 RCC پل بنے تھے صوبائی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے 12 RCC پل بنا لیے تو یہ ڈیزاسٹر پریپیئرنیس کی طرف میں بات کر رہا ہوں ابھی جو ہے بمرید روڈ کے لیے 4 ارب 60 کروڑ جو ہے وہ PSDP میں مختص کی گئی ہیں لیکن فیاض کا نقطہ کچھ اور تھا وہ کہتے ہیں کہ ڈیزاسٹر کے بعد تو چیزیں بحالی کی ہوئی کیوں نہ ڈیزاسٹر سے پہلے کچھ ایسے اقدامات کہ اس ڈیزاسٹر سے محفوظ رہا جائے اسی کی طرح میں آ رہا ہوں یہ انہوں نے جو بات کی ہے MP صاحب نے اسکول ابھی بھی وہیں پر جو سیلاب سے خراب ہوئے تھے وہ اسی طرح ہیں جی اور گزشتہ حکومت بھی آپ کے ساتھ ایک پروگرام ایک نشست ہوئی تھی ہماری اس میں بھی ہم نے یہ بات کی تھی اور مولانا اکبر صاحب بھی تھے ڈیزاسٹر مینجمنٹ والے بھی سربراہ آپ کے پاس تھے اس پہ بھی یہی بات ہوئی تھی وہاں پر ابھی ایک جو ہے ریسکیو کا ایک وہاں پہ آفس کھولا گیا وہاں پہ تو کبھی بھی ڈیزاسٹر میں ریسکیو کا کوئی تصور نہیں تھا لوگ خود پولیس عام بندے جو ہیں وہ ریسکیو کرتے تھے اب جا کر وہاں پہ یہ چیزیں ہیں
بات وہی ہے کہ ہم صرف قدرتی آفات کا انتظار کرتے ہیں کہ ہو جائے، اس کے بعد ہم کچھ سوچیں گے یا کریں گے۔ دوسری بات انہوں نے کہا کہ ری ہیب کی بات کی ہے، مجھے تو سڑکوں کو دیکھ کر نہیں لگ رہا کہ وہاں پہ ریہیبلیٹیشن ہوئی ہے۔ اسکولوں کی حالت زار، اسکولوں کی ویڈیوز ہمیں لوگ وہاں سے بھجواتے ہیں، وہ ان کی حالت وہی ہے۔ اور ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو ہمیں فارورڈ بھی کر چکے ہیں کئی بار یہ رپورٹ کی شکل میں کہ آپ ان اسکولوں کو کم سے کم دیکھیں۔ کوہستان اور چترال یہ دونوں وہ جو ایسے اضلاع ہیں جو کہ سب سے زیادہ متاثر ہوئے ہیں۔ باقی ان کی بات ٹھیک ہے، اب حکومت کوئی کوشش کر رہی ہے، اور جن سڑکوں کی بات یہ کر رہے ہیں، یہ سڑکوں کی بات میں 15 سال پہلے سن رہا ہوں کہ ان کے لیے اتنے پیسے فنڈ مختص ہوئے ہیں پی ایس ڈی پی میں، اور اس کے بعد پتہ نہیں چلتا کہ وہ پیسے کہاں جاتے ہیں، وہ کہاں خرچ ہو جاتے ہیں۔ جی بالکل اسی پر بات کریں گے ہم۔ دے بارے میں خبر کوو د چترال خبر د سیاحت حوالے سره د ټوریزم حوالے سره پاغه هم خبره پکار ده چې التا مواقع اپورچونټیز خو الته ډیر زیات دي، خو دغه ته فروغ ورکول دغه نه بهر دنیا هم خبرول، او الته بیا د سیاحانو د پاره د سیلګری د پاره راتلونکي خلک او سیلانیانو د پاره الته سہولیات پکار دي چې لاړ شي او الته بیا هغوی وخت تېرولی شي۔ په دې به هم خبرې کوو چې پکار څه دي، وخت یو ځل بیا د دمې شوی دی، دمه کوو بیرته راځو، تاسو موږ سره اوسئ۔